السلام علیکم او ستړی مشه زو ګل خان یم او دا وخت په مردان کې یم 1950 د بدایونی پیړی یا د پیړو د دکان دې کې د مردان مشهور پیړو دکان ته راوستي کاکا وینه کاکا فارموله ده کم جنور کاکا په خپل خونیشته پته نشه شو زوی هم نشته دلته دنه ورځم دې سره خبرې ترې کوم السلام علیکم څنګه لواله چا سره خبرې وکما السلام علیکم تاسو نوم سره عدنان څنګه لواله کار کوي دلته مالک یې تقریباً شپیتو یا کیلو درازی خرسی گیا تیا کیلو پشپک سو روپے کیلو دا صحیح ادا نور دا پیڑو دکان نو چیز اگیم ستاسو پشان زائی کرا کرنا زخو اگیل نیم تیرے خطرہ تو ہوئی دا نا نا آغای مونگا مختلف دا آغای اللہ دا فارمولم دا کم زینہ روڑا ہے دیرا فارمولم مش رئیس انڈیانا روڑی بڑا انڈیانا روڑا دا اجی صاحب دغه ده کنه بابا زایکا الحاج محمود علی خان مرحوم وفات شوه ده الله دی وبخي اوس ته بخلو ده ده بخلو ده کنه دلته کې او دین علاوه دا برفی وستا سوډه را مشهور ده کما برفی مشهور ده ملګریه دا برفی دا ساده ده دا بادام ولا کر خرماله ډو کې نه نه صحیح بادام دي ښه صحیح ده سمه ده او صحیح تاسو السلام علیکم جی تاسو ګاک راغلی دي سره تاسو نوم څه دی جی عبدالرشید صاحب دلته باقاعده په پیړو راځي کنه سه وخت وخت راځي کنه پیړو کې سفر اخشته دي نور دکانونه مطلب د شپږ سو روپیه کیلو چې کم دی هغه انګریزي کې وی ډز اٹ ورث اٹ مطلب دا چې پیسې پزې دي بالکل ها ملمنو لپاره وړه کزان لپاره وړه وړو لپاره دا ها او د دې ځای مردانې د پبو نه راغلی پیړو پسې صحیح او دا پیړې په پبو کې دا سي پیړې نه ملایويږي بل چا د انډیا نه فارمولا نه راوړې نو صحیح ده سم ډیر من نه کوم تاسو چې خوشاله اوسه او دا په تیسیم جوړوي دا تاسو خپل جوړوي کړه دا ها خرص د پاره جوړه ومه ته ها صحیح ده ا د پتیسا کیلو په سودا دام پتیسم 600 روپیا دا حلوا د سګي والا دا سچو غړو کې جوړه حلوا دا کیلو په سودا دا دا و 100 روپیا کیلو دا تاسو پکې تاسو کډګه دا سچو غړو والا نه دا بادام والا دا او دا اخروټ والا دا اخروټ والا صفای سمره خیال ساته صفای خیال ساته کنه ها جی ها پیړه یو په سودا دې تاسو کوي 100 روپیا یو پیړه دا نه دلته یو پیړه ورکه ته دلته به خوري کوړې به چه اوسره به یو پیړه پسو بشلو به دلته اوس پیړه ورکه یو پیړه یو هم پکې خرسيږي یو یو پیړه مخه ته څه پیړه دی اوسره کوړه چه اوسره څه دی ورکه چې کنه تاسو خبرې وکړه نوم دې سره نجيبا او کار کې کنه دغه کې نه دا چې کار هم درته راړم پیړې وړم مارکیټ ته ها مارکیټ ته پیړې وړې اذان لري پیړه مو کوړه رسېلو پیړه مو کوړه رسېلو روپو پیړه دی کوړه راځه کته دی کې رسېلو روپو پیړه مو کوړه او کار خدي گزاره کیږي خلک دته چې کم دنو ته نه خوشاله دي دلته کې واو زیاتره وګا چې کم دنو هغه مونږ ته وی چې بابونه ورپسې کاکا راغلی او نجيب ورپسې راغلی نجيب سره چې امر وړه دا او پیړه پیداګه موړي کنه سمه ده ادا څه شي زونه پراته دا غون ځاخې دي کې دا څه شي په دې سي اوسه شي دا ملګری ادا څه شي ده سواتے مٹھائی دیکھا صحیح صحیح اچھا نچور پہ گی دی صحیح صحیح خا ادی نور دکانو سستا سو پکار باندې ساسر پر یوته کم چی مطلب دا نا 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 ایس اثر نه از یاتر خل خودل ته کم نه ګوره چې په خوا بده ته ریوا شروع شو خل کو به ایم بی بی ایس ویته شماز به ډاکټر جوړی ګلو به ډاکټر جوړی کنا او دغه شانتی بیا ارسړي به ډاکټری کوله بیا ور پسې د سی ان جی هغه کی سره دا ما ته یاد دی خل کو سی ان جی پمپونه لګو نن سبا په کلام کې اوټل لګی نو مې پیړو دا دکان نن ډیر زیات شي وی دی کنا استاد دا فارمولا خپل چا سره نشته کنه فارمولا مطلب دا ریسیپی کوم نسخه کوم طریقې سره پخی گیا جوړیږي ادا جوړیږي څنګه په اور باندې پس باندې اور باندې جوړیږي ها کڑائی ها او الیکس اٹو جیو
هر یو جنر سره موږ ویډیو ستاسو لپاره ځای کنا ها اج والا سره سچ والا اچھا ار څوک دل راغلی ویډیو دا جوړ کړل نه نه زره موږ هم جوړ کړ راځه ته دیګه ملګری ته تاسو اخلي واده غسته کې واده نه غسته کم جنر راغلی رشکې نه راغلی ہاں صحیح سما دا رشکے تو خلق کپڑوں دے درزی دلتا کپڑوں مارکیٹ تے پاکے دل ترا دے کنا مخرا راغلی دل تک دا تے سنگ پتہ جے دا اوریجنل دکان دے نور دکان نہ مت اس پتہ جے کم تے دیوی تا اوریجنل دے ڈیر وقت نہ مولا صحیح رکھا دے تے اے وندے خلق خبر دے جے دا اوریجنل دکان دے پتہ دا خلق تا زگو پیرا دو کشے بل جانا میگس تے پیڑے چے کم تے میوڑے سخت وی سما دا ڈیر من نہ کم تا تو خوشال ہو سے جون دیو سے گڑن دیو سے او دا جے کم نے نو گورا بابا زائکا الحاج محمود علی مرحوم دا مولوی دے دغه نه راوړل دا انډیا نه راوړل دا بدایونی پیړه هاوس چې کم دین دا په بینګ روډ مردان باندې دی او ایدا وی چې سب سے پرانا ټول نو په زور ته دکان دی چې په کال 1950 کې دلته جوړ شوی دی واقعي دا چې کنا سي وزارت ته ذکر صحیح ده په دغه وخت کې کم دین زموږ پته لګا تم نه لګی چې کم ځای کې کنا کنا او ملته جلته نامو سے دکان نه کاي مطلب دا چې دا سره پیړو دکان نو باندې دکان کې ما بدایونی پیړه دا ته ډبین لري یې خېما نو کراتل غوړ دلته ځان لاغستل غوړ خپل ځان ته وګوره په مال ته خودل وختل زغور اغلم ځان له 2 کیلو پیړه اخلمه هم د دې سره زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه چې چرته هم یا بریالي اوسه خوشاله اوسه ژوندۍ اوسه ګړندۍ اوسه دلویل لا پامان